السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو هیله لرم چې روغ او جوړ وي دوستانو راځي چې نن وخایم تاسو ته دوستانو تاسو به کتلی چې موږ تاسو خو بس هر څوک انټرنیټ استعمالوي دا فیسبوک دی دا مسنجر دی ټیک ټاک دی او یوټیوب دی یو شی بل شی ډیر شیان دي دوستانو واټساپ داسې نور آیمو ولې نه دوستانو راځئ چې په دې باندې موږ پیسې مصرفو نو داسې وکړو چې دې نه موږ د انټرنیټ څخه پیسې هم ځان ته وګټو نو دوستانو تاسو هغه اپلیکیشن خیم چې تاسو پیسې ته نه ګټلی شئ نو دغه اپلیکیشن دی تاسو ګورئ دوستانو واو ایپ په نوم دی دې څخه څنګه کولی شو پیسې وګټو دې کې ډېرې طریقې دوستانو ډېرې طریقې لري د پیسې د ګټلو دوستانو دې کې چې کوم دی دوستانو تاسو چې کله سل واو پوائنٹس وګټل دوستانو تاسو سل واو پوائنٹس چې کله وګټل هغه یو ډالر کېږي دوستانو تاسو به زیات استعمالوئ دي کې به کوشش کوئ چې تاسو خپل پوائنټونه دا واو زیات کړئ داسې تاسو کتلی شئ دا زما آئی ډي ده تاسو کتلی شئ دوستانو دا دغه ټول ملکونه ښیي دي کې د تاسو چې کله آئی ډي جوړه کړئ نو دغه سو تاسو ته ښیي او تاسو ته به خپل پوائنټونه دا ښیي دوستانو کله چې پروویژن باندې اوکې وکړئ نو دا ټول ملکونه ورته ښیي او کنټري باندې چې اوکې کوي دوستانو تاسو د افغانستان کې مثال زه د افغانستان نه یم نو ټول چې کم کسان د افغانستان نه یا تاسو ته راځي دوستانو بل شي درازو دوستانو تاسو ته ښیمه چې ارننګ څنګه کولی شو د موږ د دې ویب نه دوستانو نو اول شی دی که دوستانو چې شی دی چې موږ ته ارننګ وکړو انوایټ فریم دی دوستانو تاسو کولی شئ چې خپل دوستان دې ته انوایټ کړئ راوغواړئ نو هغې به نیم تاسو ته پوائنټونه درکوي دا چې کوم واو پوائنټ دی هغه تاسو ته درکوي څنګه انوایټ کولی شو مثال واټساپ کې زه دا واټساپ کې چاته لیږم دوستانو هغه دې لینک څخه راځي او دلته آی ډي کریټ کوي دوستانو سائن اپ کیږي نو پوائنټونه ما ته هم راکوي دوستانو په فیصدی سره دا زه په ټویټر کې دا شیر کوم دوستانو دا کتلی شئ تاسو او ټویټر څخه څوک دغه لینک جوین کوي او بیا راځي د واو ایپ ته دوستانو نو هغې کې هم چې تاسو انوایټ کوئ دوستانو او څوک ستاسو لینک څخه راشي نو تاسو ته هم د واو درکوي چې کوم د واو پوائنټ دی هغه تاسو ته درکوي نو ډېرې طریقې دوستانو د انوایټ کولو خو دوستانو نو انوایټ کې تاسو ټویټر فیسبوک تاسو دا دوستانو د فیسبوک کې شیر کوم مثال فیسبوک کې ما دا شیر کړو دوستانو فیسبوک څخه څوک راځي زما د دغه زما خپل لینک ته دوستانو د واو ایپ دا چې کله څوک کلیک کړي هلته ورته لیکي دوستانو چې تاسو د ده د طرفه تاسو انوایټ شوي تاسو غواړئ چې دې کې سائن اپ شئ نو چې بیا سائن اپ شو دوستانو بیا تاسو ما انوایټ کړئ دوستانو بیا ما ته هم واو راکوئ نو تاسو کچ آئی ډي جوړ کړئ دوستانو خپل فرینډز انوایټ کوئ تاسو ته بیا پوائنټونه درکوي اول طریقه دا دوستانو دویمه طریقه دی کې دوستان تاسو کتلی شئ ډېر زیات دي دا واچ ویډیو دي دې باندې کلیک کوئ تاسو ته ویډیو بار نه راځي دا کله کله ان اویلیبل دوستانو کار نه کوي نو بیا کار شي نه کوي اوس یې نه کوي دوستانو کار چې اویلیبل شي تاسو کتلی شئ چې ویډیوز وګورئ هغې باندې تاسو ته واو پوائنټس درکړي نو ډېرې طریقې دي چې دوستانو وګورئ دا دویم د دې لوډینګ ویډیوز راغلي مو کوي ویډیوګانې راوړي دوستانو دا ډېرې آفر دی دوستانو ډېرې طریقې دي تاسو یو یو ښایم دا نور لاندې وګورئ دوستانو اعلانات دي نو دې باندې لیټس ګو به کلیک کړئ بیا به لاړ شئ دوستانو یو سل او دېرش واو زر وګټئ نو تاسو به براوزر ته ځئ تاسو سره به کروم براوزر ویار یو وي دوستانو هغه به سلیکټ کړئ او کروم براوزر سره به تاسو لاړ شئ او دا به وګورئ دوستانو چې دا چې غواړي هغه به کمپلیټ کړئ نو تاسو ته بیا هماغومره چې کوم واو پوائنټس دي هغه تاسو ته درکوي نو دوستانو دومره مشکل پکې نشته ډېرې ښه اسانه طریقې دي پکې دوستانو تاسو څومره کار وکړئ هغومره زیات تاسو کولی شئ چې تاسو واو پوائنټس وګټئ دوستانو دا زه دغه کروم براوزر مې اوکې کې دین ورزم او زه ګورم دا چې دوستانو ګورو دوستانو ګو ټو آفر یې ولیکل نو ګو ټو آفر باندې مې کلیک دا زموږ کنټری کې ناٹ اویلیبل ده دا کار نه کوي دوستانو دینه بیک لاړ شي دوستانو دې کې ډېر شی نه دي دغه اعلانات دي باندې کلیک کوي دا ګورئ دوستانو تاسو کتلی شئ فایبر دی دا مې اوکې کړ دیکھ تاسو ګورئ تاسو ته خیدې باندې دومره پوائنټونه تاسو دا پوره کوي یو تاسو ته یو ټاسک ښودلی چې دغه ځای ته لاړ شئ بیا هغې نه بعد تاسو ته موږ واو پوائنټس درکوو نو تاسو هغه پوره کوئ هغې نه بعد تاسو ته دا پوائنټسونه درکوي دوستانو دا دې ډېر شیونه دي په ډېر نانا دوستانو هر یو کې تاسو ته لیکلي دومره پوائنټسونه په دې باندې ګیمونه دي دوستانو اینڈ واو کوائنس ګورئ دوستانو بس لیکلي واو کوائنس وګټئ په شیمه نه په دې باندې دا ګورئ باندې 10 پیس نو دا به تاسو کروم هر یو برسوي دوستانو زه کروم نه ورغلم دا اوس یو یو به پوره کوئ دوستانو تاسو ته به واو پوائنټس درکوي هغه واو کوائنس چې کوم دي تاسو ته دوستانو په دغو طریقو سره درکوي نو ډېرې طریقې دوستانو دوستانو که چېرې مو دغه چینل نه وي سبسکرایب کړئ نو دوستانو همدا اوس سبسکرایب کړئ او صفحه کې دغه د بل آیکن دغه د زنګ نشان هم کلیک کړئ تر څو تاسو دوستانو زموږ نورو دغه ویډیوګانو په اره کې خبر درشي او تاسو ته خبر شي او وګورئ دوستانو که ویډیو مو خوښه شوه لایک یې کړئ او خپل ملګرو سره شیر هم کړئ
دوستانو زه به کوشش کوم ستاسو لپاره نور هم دغسې ویډیوګانې جوړې کړم چې هغوی کې تاسو ته وښایم تاسو څنګه کولی شئ د انټرنیټ څخه پیسې وګټئ ډېر په اسانۍ سره. دوستانو هېڅ مشکل نشته پکې، نو دغه یو اپلیکیشن دوستانو دغه ما خپله کتلی دوستانو زه خپله استعمالوم، ما هم پکې دومره وخت نه کېږي دوستانو خو کار کوي. دوستانو ما خپله عملي کتلی د دې کې کله پیسې پوره شي نو تاسو کولی شئ هغه طریقه مو تاسو ته ښیم چې څنګه کولی شئ سیم کارت ته ولګئ دوستانو، بانک ته ولګئ دوستانو. ډېر طریقې دي پکې کیش آؤٹ چې کومې ده کیش آؤٹ کې بیا ډېر طریقې دي هغې به تاسو خپلې پیسې ویستلی شئ. نو راځئ دوستانو ګور تاسو ته دې طریقې ښیم کومې کومې طریقې سره تاسو دې څخه پیسې د پوینټونو ګټلی شئ. اول دوستانو تاسو دې څخه واو کوینس چې کوم بیا پوره کوئ، سل واو کوینس چې کوم دي دوستانو هغه یو ډالر کېږي. تاسو چې کله سل واو کوینس وګټل نو پوه شئ تاسو یو ډالر پوره کو دې کې، او بیا تاسو کولی شئ چې هغه کیش آؤٹ کړئ. وګورئ دا یو ټاسک دوستانو زه دا پوره کوم، دا یې ماته راکړو. دغه به ستاسو ایمیل فی میل ایمیل وکړئ که دوستانو ډیټ آف برتھ ایئرز ولیکئ دوستانو، واټ از یور ایئرز آف برتھ خپل عمر کم کال چا ولیکئ. نو داسې څو پوښتنې ده نه کوي دوستانو هغه ورته ځواب کوي که نه، نو تاسو ته هغه پوینټسونه به تاسو ته بیا درکړي چې کله به دا کمپلیټ کړو. نو ډېر داسې شیان دي پکې دوستانو هر یو تاسو کوشش وکړئ چې پوره یې کړئ، چې کوم شی تاسو نه غوښتئ هغه دې ته ځان ورسوئ او کمپلیټ یې کړئ. نو هغه پوینټسونه به تاسو ته درکړي دوستانو حتماً، او تاسو کولی شئ که دوستانو پوینټسونه داسې نه ده چې تاسو ته همدا اوس دستي چې پوره هم کړو دستي درته درکړي. سبا ته وګورئ تاسو پوینټونه به سبا هېټ شوي وي، نن مو وګټل سبا ته هېټ شوي دوستانو، سبا مو وګټل بل ورځ ته هېټ شوي، څو ساعته بعد هېټ کېږي دوستانو. خو خامخا تاسو ته پوینټونه درکړي خام دوستانو. بل شی درته وسخم ډېر زیات طریقې دغه اعلانات دوستانو دغه هر یو نه تاسو کولی شئ پوینټس وګټئ. نو هر یو باندې کلک کوئ او خپل ځان رسوئ غزې ته پوره کوئ. نو دا وګورئ دې کې دومره هغه راغلم دوستانو دې کې چې دي دا دې کې دینه لاړ شو دوستانو. او وګورئ دوستانو تاسو ته وښایم وګورئ ګو شاپ ته پلے گیمز دا ډېر شیان دي پکې. ګو شاپ ته بلاړ شئ دوستانو دې کې تاسو ارننګ کوئ شئ. گو شاپ کې تاسو ارننګ کوئ شئ، دلته تاسو راځي چې شئ سیل بای راځي پکې دوستانو. نو دې څخه هم کېږي دلته هم کولی شئ، او دین لاندې د دوستانو بیا تاسو کتلی شئ گیمز لیکلي پلے گیمز. نو هغه هم ډېرې وسان طریقې دوستانو پلے گیمز باندې پکلی کې دوستانو چې کوم گیم مو خوښ شي کوم براوزر نه ورغلم کوم گیم مو خوښ شي دوستانو تاسو ته کوم گیم اسانه وي نو ما هغه گیم کلک کړئ، او ما هغه گیم څخه تاسو کولی شئ چې څومره تاسو گیم کوئ دوستانو هغې کې تاسو ته حتماً نمرې درکوي پوینټونه درکوي دوستانو. ما هغه ستاسو د دې اپلیکیشن واو پوینټس دي، نو دغه گیمز پلی کوم به تاسو مې کړئ دوستانو. مثال دا یو گیم ما سلیکټ کړو، زه غواړم دغه گیم وکړم اوس. نو دې گیم کې مثال دا گیم دا اوس پلی کیږي، نو گیم څخه هم تاسو کولی شئ چې دې واو پوینټس وګټئ دوستانو. دا یو آسان طریقه ده د دې پوینټونو ګټلو. نو دا دا ما پلی کوو دوستانو، دا گیم تاسو ګورئ پلی کیږي انټرنیټ څخه پلی کیږي دوستانو، ځکه لږ وخت نیسي لږ سلو وي کنه. او زما انټرنیټ هم لږ سلو ده، نو حتماً مخامخ خدمه وخت نیسي دوستانو. که چېرې مو انټرنیټ تیز نو بیا زر پلی کړي. نو دغه گیم دوستانو ډېر خوښ څوک پوهېږي، خو اسانه گیم تاسو کتلی شئ دا ګورئ. نو دا گیم تاسو کوئ دی بند تاسو ته واو کوینز درکوي دوستانو، کتلی شئ ډېر اسانه طریقې دي دوستانو. ټول بې اګزامه دینم دا طریقې مې در وښودله د گیم د کولو. ډېر گیمونه دوستانو چې هر یو گیم مو خوښ شو بیا تاسو کولی شئ، داسې نه چې هم دا گیم تاسو کتلی ډېر گیمونه شي مکالز ګورئ دی بند تاسو ته درکوي واو کوینز درکوي زنګونه وایي دوستانو. که چېرې تاسو دلته واو کوینز کریډیټ ډالر وګټل دوستانو، تاسو چاته زنګ وهیم نو دوی د پیسو څخه بیا وهلی شئ. سمارټ سلایډ دی دوستانو، ستاسو موبایل به دا ټرن آن کوي. چې کله تاسو دا ټرن آن کوي موبایل، چې کله موبایل لاک کړي دوستانو، چې کله آن لاک کوئ نو دوی باندې سر کې تاسو ته آن لاک راځي د دې واو ایپ د خوانه. نو تاسو دا هم آن کوي دوستانو، دوی باندې تاسو ته واو پوینټس درکوي. نو تاسو دا موبایل کې آن وساتئ پوه شئ. دا به آن آی انډرسټینډ اوکې کې دوستانو، چې کله مو آن اوکې کړو نو دا لاندې آی انډرسټینډ کلک کړي دا به آن شي. ستاسو موبایل باندې سلایډ د واو خوانه راځي، دوی باندې تاسو ته درکوي دوستانو. دا هم خپل موبایل کې آن کوي. سمارټ ویب دغه سمارټ ویب انسټال کړي دوستانو، دوی کې تاسو درکوي. تاسو کتلی شئ واو باندې موبایل دوی باندې درکوي دوستانو. نو ډېر ډېر شیان دي پکې دوستانو، هر یو تاسو کولی شئ هر یو سره تاسو پیسې وګټئ. نو څومره تاسو استعمالوئ دوستانو هغومره تاسو ته واو پوینټس درکوي او پیسې ګټلی شئ. زه پکې دوستانو ما دومره وخت نه کېږي، ما هم پال کړی دوستانو دومره کار هم پکې نه کوم. تاسو ته ښیم دوستانو خپل ملګرو سره چیټ وکړي، چیټ باندې تاسو ته کولی شئ چې واو پوینټس وګټئ. ګورئ دوستانو دغه چیټ ته به راشئ، چیټ مې چې کله وکېږي دوستانو، نو چې څوک درسره ایډ دوستانو ځان سره څوک ایډ کوئ نو دوستانو دغه هغه ځان ته بیا سر کېږي دوستانو. سمه ده، هغې کې تاسو کولی شئ.
دا دوستانو چیټ نیوز کې ناسوم راغلی شپې ته پوانټس نه غټلی ګوره ډو ګډ کې پنځه ویش غټلی پاګي ورته لیکل شوی دی نو د سې ټول کې تاسو ته بیا خو چې ما چیټ کې سمره غټلی دی کې سمره غټلی چیټ کې دوستانو دا چا سره چې سمره چیټ کوي دی سرچ کې بول کې ځان سره څوک ټو آٹ آٹ گروپوں نے سر ایٹ کے دوستانوں گروپوں نے سرچ کیا گروپوں نے تو ریکویسٹ ہو گئے گھر میں جو ریکویسٹ ہو گئے دوستان ہو گئے کہ خلق سر چیٹ کا ہوئی جو سمر زیادہ چیٹ کا ہوئی دوستان سمر چیٹنگ کا ہوئی خلق سر آؤ میں تاس تو پوائنٹوں نے زیادہ گندا تاس چکا سرچ کے تاس تو گروپوں نے رائے زیادہ سے سرچ کا ہوئی اگر تاس طرح اخبار زان سر ایٹ کے دوستان ریکویسٹ ہو گئے تو اگر سینڈ کانٹیکٹ ریکویسٹ پر کلک کریں وہاں تو ریکویسٹ لاؤ دوستان ہوتا ہے سر ایٹ کی گی ما سر دوما سوک نشتا نمی ایٹ کری دوستان تاس تن ترکو خبر دی طریقہ میں دوستان بیا راشه نیوز ته مې نیوز مور دی تاسو دا خبرونه کتل شي سپورت سلیبریټي بزنس ټیچ ار یو شي چې دوستانو تاسو ورلد نیوز کتل شي خو سپورت کتل شي ار یو تاسو کوم شي ګوري دوستانو غیبن کلیک او کروم پروفیسر سره حوار شي نو دا تاسو ته خلاصي کی دوستانو تاسو بیا کولای شي چې تومره تاسو دا نیوز ګوري دوستانو او هغه مره تاسو ته وو پوینټس زیاتېږي دوستانو په نیوز کتل باندې تاسو ته دا پوینټسونه زیاتېږي مثال دا تاسو ګورم دغه لاندې کوزیږي دوستانو بس لږ وخت سات تېروي بیرته بیک وځئ دی نه بل نیوز کلک کوئ هغې کې لږ وخت تېروي بیک وځئ دی نه نو دې سره هم تاسو ته وو پوینټس درکوي دوستانو نیوز کتلو سره ډېر ښې طریقې دي دوستانو ټولې هم او ډېرې اسانه طریقې دي مشکل نه لري دوستانو نو اوس دوستانو تاسو څنګه پیسې ویشتلی شئ دغه ارننګ ته به راشي بیا به لاندې کیش آؤټ کلک کوئ دوستانو دا هم چې کله کلک کوو کله یو ډالر یا هغې څخه زیات ډالر جمع کړو نو تاسو بیا دا طریقه کوئ نو دې ته به راشي دوستانو دا تاسو کروم بروسر نه اوس خلاصیږي چې تاسو خپلې پیسې دې څخه څنګه ویستلی شئ چې کله دې کې تاسو پیسې وګټلې نو هغه طریقه مو درته ښیم دا ګورئ دوستانو ارننګ درته ښایي اویلیبل ارننګ نو ګورئ چیریټي ده سٹور کریډیټس ده واو کریډیټس ده موبایل کریډیټس ده کریډیټ کارډ ده پے پال ده بینک اکاؤنٹ ده دوستان په افغانستان کې موږ دغه موبایل کریډیټ استعمالولای شو دغه بنک هم کار نه کوي ما کتلی دوستانو او خپل پے پال اکاؤنٹ ته هم لګولی شو دوستانو پے پال اکاؤنٹ شی دوستانو هغه هم تاسو ته وایم ګور دوستانو دغه خپل شمیره ولیکئ کنټري به سلیکټ کنټري کې به افغانستان سلیکټ کړئ بیا به خپل شمیره ولیکئ شمیره کې تاسو دوستانو چوز اپریټر راځي شمیره تاسو ته مارک چې سمه ده نو اپریټر به چوز کړئ ایم ټی ایم که چیرې تاسو سره پیسې وي دوستانو آٹھ سو روپئے درته وي یو ډالر وي دوه ډالر وي پنځه وي لس وي نو هغه به سلیکټ کړئ کله سلیکټ کړو دوستانو بیا په کنټینیو باندې کلک کړئ اوس خو ما سره نشته دوستانو ځکه نه سلیکټ کیږي زما کریډیټ کم دی دوستانو ځکه نه سلیکټ کیږي خو طریقه تاسو ته ښایم چې کله یو ډالر تاسو پوره کړو یا دوه یا پنځه آٹھ سو جوي او یا تاسو دې طریقې سره لیږلی شئ نو تاسو بیا په کنټینیو دلته وي دوستانو یو بل شی دی دا تاسو کتلی شئ آل ارننګ آل نات تاسو لکه نشئ کولی دوستانو چې شپېته ورځو پورې تاسو خپلې پیسې وباسئ دې څخه نو دوستانو تاسو که چېرې نوي وي او تاسو دا مخکې دوستانو دا شی نه دا په کې اپډیټ شوی دی دغه طریقه لکه شپېته ورځو پورې تاسو باید دا استعمال کړئ یا نه بعد بیا تاسو له دې څخه پیسې وباسئ دوستانو نو شپېته ورځې به تاسو د واو ایپ استعمالوئ او پیسې که در سره ویم تاسو نشئ ویستلی چې شپېته ورځې مو نه استعمال کړی نو هغې نه بعد تاسو کولی شئ خپلې پیسې وباسئ نو دوستانو دغه طریقه به دوستانو تاسو وکتله ډېر اسان او ډېر ښه اپلیکیشن دی د خپل موبایل کې انسټال کړئ او دوستانو لینک به زه تاسو ته واچوم د دې اپلیکیشن د دغه ویډیو په ڈسکرپشن کې په پروت دي دوستانو تاسو ته ښیم لکه مثال تاسو به لاړ شئ د اپلیکیشن لینک به تاسو کوم ځینې راواخلئ مثال دغه ویډیو تاسو چې ګورئ دوستانو د دې لاندې یو خپل ټایټل نوم لیکل شوی ده مثال دا ویډیو ده د خپل ویډیو تاسو ته ښیم همدغه ویډیو به تاسو وګورئ مثال دا ده که نه نو دې لاندې ګورئ تاسو ته ښیم دلته نوم راځي دا ګورئ هاو ټو ریموو واټر مارک کین ماسټر دا به کلک کړئ مثال د دې به نوم بلي دې به نوم وي ارن مرنی او پیسې څنګه وګټي نو هغه به کلک کړئ دوستانو بیا تاسو ته به ما لیکلی ګورئ دغه لینک به کلک کړئ دوستانو دلته یو لینک راځي پښتو کې مې څه لیکلي دي بیا مې لیکلي چې لاندې لینک دی دا لینک به تاسو کلک کړئ دا مشکله کلک کړئ دوستانو بروسر نه به ورشئ کله ورغئ دوستانو تاسو ته به داسې یو انټرفیس راشي ګورئ دوستانو دلته چې کله تاسو دا لینک کلک کړئ دلته تاسو ته لیکي جوائن رحمان احمدزی اور نواب نواب ایپ کې رحمان احمدزی جوائن کړئ دوستانو لیکي بیا یو بل شی دوستانو کله تاسو دا کلک کړئ نو دوستانو دې باندې ماتم پوینټسونه راکوي تاسو ته دوستانو دې طریقې سره دا چې کله راغئ دوستانو دلته دوه شی نه راځي دغه اول به نه کلک کوئ ګورئ دوستانو آی وانټ ټو جوائن رحمان احمدزی اور نواب ایپ او دغه بل چې لیکلی وانټ ټو جوائن دغه بل څوک دی دوستانو دغه تاسو دا مه کلک کوئ دی تاسو ته پوینټونه نظر کوي نو دا دویم به کلک کړئ دوستانو که نو هغه کلک کړئ دوستانو تاسو ته به دلته راشي ایمیل ایڈریس ولیکئ خپل ایمیل به ولیکئ دوستانو چې تاسو کوم ایمیل مثال زه یو ایمیل لیکمه ما خو دوستانو پکې آی ډي جوړه کړې ده خو یو بل ایمیل لیکمه تاسو ته مثال ښیمه چې څنګه کولی شئ دوستانو تاسو کې آی ډي خپله ساین اپ وکړئ دې کې نو دا دوستانو تاسو وګورئ دلته زه یو خپل یو دویم ایمیل دی هغه لیکمه
او هغه څخه تاسو بیا خپل ایمیل ولیکئ او تاسو ستر طریقه خیمانو دا ایمیل مول کول نیکسټ باندې کلیک کړئ کله مو نیکسټ کلیک کړئ دوستانو ډاونلوډ اپ پر راشي کوشي ډاونلوډ واو اپ پر راشي نو دا وکړئ دا تاسو پلی سٹور ته اوټومیټیکلی لاړ شي او پلی سٹور څخه ما دا ګورم دا ډایرکټ اوپن شو پلی سٹور ته لاړ مې ځکه ما انسټال کړی دی تاسو پلی سٹور څخه ډاونلوډ کړئ بس خلاص پې کې دې طریقې سره تاسو بیا پیسې ګټلې شي او مننه دوستانو دغه تاسو ته ماول کې مو ویلې دوستانو دغه ته به تاسو ډیر پام کوئ دوستانو تاسو به دا دویم لاندې اخري وکړئ کوئ آی وانټ ټو جوین رحمان احمدی ان واو اپ دا به کلیک کوئ دوستانو دویم به نه کلیک کوئ اول به نه کلیک کوئ دا دویم به کلیک کوئ دوستانو ځکه چې دا دویم کې تاسو ته پوینټسونه درکوي په اول باندې تاسو ته پوینټسونه درکوي دوستانو اول کې مې تاسو ویلې دوستانو چې تاسو خپل پیسې په انټرنیټ باندې افغانستان کې مصرفوئ نو اول نه راځئ چې مونږ د انټرنیټ څخه خلک پیسې هم وګټو کنه او خپل پیسې وګټو د انټرنیټ څخه او به مغه ځانته انټرنیټ فری کړو ولې نه مونږ ځانته خپل انټرنیټ وړیا کو په دې طریقې سره او دوستانو چې څومره کوشش تاسو وکړئ د سافټویر کې هموغومره تاسو پیسې ګټلی شئ دوستانو حتما تاسو دا تاسو کوشش کولی شئ څومره کوشش تاسو وکړئ دوستانو هموغومره تاسو وو پوینټس ګټلی شئ وو پوینټس هم چې کله وو پوینټس هم چې کله زیات شي دوستانو هموغومره تاسو ډالر زیاتېږي نو مننه دوستانو کو ویډیو مو خوښ شوي دوستانو سره شیئر کړئ او لایک یې کړئ.